د سپرلی په حق لا د پیښور سپیرسنس کالج کې د پښتو مشاعري تابع کړې شوې و چې مشری پروفیسر اباسین اسفزای کولا په مشاعره کې شاعرانو د سپرلی په حق لا خپل کلام وړاندې کړو چې ترین خلکو خوندونه پورته کړل. مشاعرہ کے پروفیسر اسیر مینگل، اقبال مومند، فضل مومند، اقبال شاکر، راشد خان راشدے، سالک اسلم اور افسر افغان پشمبول د شاعرانو زړه راخون کی کلام دستائنی وڑو. ڈی ایس بی اقبال مومند د یوازی پولیس افسر دے بلکہ یو خ شاعر پتوگا پیجان گلو لری دا حوی کلام دستائنی وڑو. د سپیری سینس کالج پرنسپل نصر اللہ خان اسبزئی پ مشاعرہ کی د نمول شاعرانو پ گڈون او داغی خوندور کلام باندې حوی تا دا عقیدت پیرزوانی ولان دیکھلی. مشاعری تا دا پختو ڈپارٹمنٹ چیئرمین فضل نصیر اسیر وینا وا چی نصابی سرگرمیانو سرا سرا دا پختو مشاعری تابع کول تا پخ نظر کتلی شی. دا مشاعری پا مقاما دی دا پختو اکیڈمی ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر نصر اللہ جان وزیر پا سپیر سینس کالج پی خبر کے بی ایس پختو ڈپارٹمنٹ پرانستا ہم وکڑلا. کیمرامین محمد آصف قادری سرا درت خان مومند، خیبر نیوز، پیخبر.